اکثر مشران مور پلار د زوی لپاره دا دعا کوي الله دې لوی سړی کا الله دې په ډکو منګولو راوله الله دې ډیر مال درکړي الله دې یو ښایسته کور درکړي او الله دې بچی درکړي او آخرت لپاره څه نشته بس دغه دنیا دا هغه مور پلار چې غریبانانو بس دغه دنیا ورته مخې ته ده اوچت مور پلار هغه دي چې ستاسو دین وسره کوي اوس یو پلار لیږي یو مور لیږي الله دې د دین حفاظت وکړي بچیا څومره اوچت دعا ده څومره اوچت الله دې د دین حفاظت وکړي بچیا الله دې عالم کا الله دې په دین باندې پوه کا الله دې د فتنو نه وساتي الله دې ایمان مګړ وړ کوا او دا دعاګانې څوک وایي تاسو ته ولیدي او دا یو دعا ده بس الله دې مالدار کا الله دې بادشاہ کا خبر چې اخو کې اور اچي صحیح ده دعا د دنیا باره کې کول د سحر هم نه دي خو مخکې دین راوله او دا دعاګانې د عرب خلک یې کوي بلکہ دوی پوڑو کوالی کم دے بچو تے دق دعا کی اللہ حجی کا اللہ دوی ہدایت تر کی تات چو غصے شی دیر کنے دیر غصے شی نو بچی تے دق ٹیم کوئی اللہ دی پوہ کنو اللہ دی ہدایت تر کی او زمانگا روڑو کوالی نو تے خیرو مشینو نیس دوم را خیری ہو تو کی جدا گا بیا پا یوزی کی سب نبرا بری کی دوم را خیری ہو تے کری نجی سڑے دیگئی تو رکوا دینا بچی تا خیری ہو خیری ہو خیری ہو خیری ہو اب بیچی کل بڑا گئی شی بھی ہوتا تا قیود دعا کہ اللہ دی لوی سڑے کہ اللہ دی مالدار کہ اللہ دی مالدار کہ اللہ دی کور در کہ اللہ دی قرضی ختم کہ اور اللہ دی خیست خزہ در کی اور اللہ دی دیر شی بچی در کی تا قید دعا کیا گی تھی مجھو سے یو پیار زیو تو ہوئی جی بچیا اللہ دی فتنون و ساتا سم رو چھتے دعا بچیا اللہ دی دا مرک سر کلیمہ نصیب کا و دا سور اوچھے دا دعا دی نخفلو بچو دا پارا دیسی دعا گئنے واری دا دعا گئنے دا بچو دا پارا واری دنیا بارکی سی دا دعا کول شتی و اول دا خیرت غم کوئی دا بچو اول والا دا دین غم کوئی دا گئنے بعد بے دنیا سر بور رب إنهن أضللن كثيرا من الناس اي رب زما يقينا دوی گمرا کری دی دیر دخل کنا چا گمرا کری دی واقعی تذکر دی چاوشو نا بوتان یعنی یا اللہ دیر خلق دی بوتانو گمرا کرو دیر خلق دی بوتانو دراس بیلاری شیو فمن تبعني فإنه مني نو چاچی تابداری اکڑا زمانو یقینن اغا زمان دے زمان پلار تے دا خوازی ہے چی چا دی ابراہیم علیہ السلام تابداری اکڑا خود ابراہیم علیہ السلام ملگرے شکر ومن نعصانی او چاچی نافرمانی اکڑا فإنك غفور رحيم يقينا تبخن كي رحم كون كي دير نرم ديله إبراهيم عليه السلام أو نرم ديلي دي دي زنما بمي ويا الله كتشا زما تابداري كري ناقو زما ملغره أو كتشا نيمن لي يسألو جي دينا بعد بسما سخت قبر كتشا نيمن لي جهنم تبوز کچا نی منلی تبا او کچا نی منلی یا اللہ تو خواسیم بخانے کون کے دی نرم دیلو او در شان عیسیٰ علیہ السلام اگر دعا پا سورة المائدہ کی رکھن ان تعذبهم فإنهم عبادو کیا اللہ کتولا عذاب ورکے مستا بندگان دی و ان تغفر لهم او کبخیجو خزور ورزاتی بخلیش او زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دقشان يورزي جلل او الله بس جبريل عليه السلام راوليكو او الله تبتو ورشو يدنا تبوسو كي جولي جاري
چی جبریل علیہ السلام را گئے ولی ما یبکیک ولی جاڑی وی امتی امتی زمان امت زمان امت قیامت بروز بے سہلی گئے جبریل لڑا اللہ چاہوی وی اللہ وی امت غم ہو سر اللہ وی ورش ورطوئے چی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما جاڑا دا امت پا بارک بدی نخبکو قیامت بروز دا امت پا بارک بدی نخبکو زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر نرم دیلی